نیله کنه پیسه دادا جی ولی غوسا غوسا دی او گرزی را گرزی مانا زی پیسه خبره پخپل دی تا پوسو که کنه خزا غلی شا تا پوس دی گوما غوسا دی و یو سپیل راکلا و دا میز نبیخکت ویش دیو دادا جی دادا ولی غوسا غوسه او گرزی را گرزی و بچو زکا گرزم را گرزم تیاغا نیم بولا می لگریو او سپوری را نگی تیاغا دکتر به پیدا کری او کنا یارا داجی زو خویم اغا پریدا پخپل ور پسی ورشا او اغا دوی را لپیدا کا او نو نپیس بچی خبر دل تی کوکلا بس دا دی زو ور پسی ورزم و تاسو دی کتوی که چوم چی چرت قارغان مرغان امرانو تختیو خدای دن امین ازار شم والا مخی مخان کو گن لڑک بوتالی میں بار را لڑا کرنے اسی پتہ نہیں لگی چھ سرادا کاغذوں نکھڑی کسی صاحب کتاب دے واہ سویٹ بیگر پاکی چارا لڑا کرنے دے یعنی کدل تسکی خیر کاکاس تڑے مشی مشی والا مائی بس اگا بچونا بلک دا رزق بندو بس برابر کما لکا بار ما بار ما مائی را ٹول کما پودری شوی اپن او جی اگا چارا گر کرے وی اگا کور والی اگا سچل دے کرے ہو اخو مڑا غی خورا سر دیر ظلمو کن اغلاتی بنچا کنی وا او داوی پا مو کڑا نن سبا خود سی وخ را غلی پا ایمان کد جماعتم چا غلو کڑا کنا نو بس مونگی پا کرا چولو اوی دا پودریانو مو خو بس بدنام شوی ورو را کدا اللہ کورت عبادت للاڑ شو نو ټول خلک برا ته نیغ نیغ ګوري ابل ورځ مرا ته یو جمعات کې وی ویل او ټ پټانه ما زه د خدای مسلمان او مونږ درا غلې ما کزل او ټو پټول را غلې بس والله څه کې دې سر دما ټول بخلی مانا اته سره دې زیات زیات یې کړې دې اما سه زیات یو کګ نه ډېر زیات یې را سو کو خطر دې څه کې ولي یو کار نه کو دواړه ها دا سه کار به کو چې تم شاګر شه او زبد استاد شه والله دا واګانې بدر تکوما او که پغلا کې چانی ونم زه به وته يم ټیک دان سمې خبره اه به خان سمې ملو شو ته ته خلاص شو او نو وی دا زه کوم ځای ته را رسیدم دا علاقه خو ما په خوب کې نه ولیدلې اوس په ما کور ته څوک رسې یارا زما خود پینزیش تو کال خواری و بوی اولا خوزا زما هم شیطانی دماغ دی ورزما چرا نور دوی انتظام کم یه لکه نفیسا زما خوزا با یخ نکیگی او داجیم لارا اوز بس کم ولی یمارا زو خوزا میاریگم چرت جولم دست بیدر من بشن و چت نگی میاریگم مرا سم نشتا انا نکا دیران خوص رو رسیده دیتا موی دیران خواه اشاکم پاکی پکاریگی خواه اشاک پریده مارا داشی ٹک نده رازا دیکی دیر کار کیگی نه کزا مو استاد دوارو کار کئی خواه سشوی دای ما تمانی نی او نو اره نیک خزانه ها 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 dang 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 دای دی غرکا من دیسی غرکا پرکلو نیکنو تام دلکی شروع که آغی تا خوزه دا تینگی نیمه کنیم تو من دیسی دی پایوانی خدای دی تا با بابات کنزا دا چه را درک کنیم من دا سپا غم اختی دا با مال سو کیار کاکا پا خیر آلی ایسی بچی ایسار شن اشو که کنه نوپ نما دی خدای ستاسو دستوری نمساتی دا سی کار دی بچی چیزه یو ڈاکٹر پا سیروتی ما آغا زما زامن لی دوی ورکل دا نو دا آغی دوی پا وجه باندی آغوی نا دوم را دوم را پوچونی جوڑ شوی دی آغوی بس گردم راشا کنا نشا ما کنی وال ماهو قوارلو او وصاری پا دو که دا تا سوی کاتا
وا نشتا کړه دا اثر په معنی دی کړه دا حقیقت ته حقیقت دا د جتا مارول کپلې والا پیرم کتر نه مړاغا هغه سوپر مین دا نه وایي دا نه وایي دا څه کار دی چې زه حقیقت خبره کوم چې ډاکټر پسې راوتم ډاکټر پسې حاجی صاحب خزا دا خبره هم ته حقیقت ښکارا شو ډاکټر څه نام ده ډاکټر نوم دی منډک ډاکټر منډک مال مخې راغې کنه نو زه به تا ته خامخا پګوتا کمه او ستاسو کوم کور دی زمونږ کور هغه مخامخ کور دی زنګا هغه مخامخ ها نا سورګی ته دا دقه بس ته به هغه مخه کاکا تاسو ستاسو پما ډیر لوی ښانی چې ډاکټر منډک ته ملو شو ما خبر کې زه د قوم خدمت کوم چې د لاسه مې سم کار کیږي وران کار چا سنه کوم بس غاړه را کوم اجازه ته کومنګ له پمخ راغې کنه نو مونږ به کار ټیک کو مسلمانۍ را دا یو کار خو بوله وکړه کنه دونه ګرځو نه نه باندې نه ته دې زمون نه کری شم وانه وانه شین ساتي دي کنه نو دا زمون ډیر په کار راځي ا څنګه سړی خواشیم بار ګرځي کورې راتم خو ورواو بل زمون به را پټ کو ان کو ته به جیب ته ورونو جیبونه به تیوی مون ما وته مندار یار ته کم ذهن دې یار نشه هم دې خو ستاپ رنگ دې یار بچو زو په مړ مانم دې یار او نو زدا خیره دا ویرا پر خدایو بوټه را پیدا شو اوس ورزم چې چیندهانو لکه او د مارخ پی او د میګی سترګي دا را پیدا کوم چې په دې دوا کې واچو یار زه خو ډیر زیات ستړی شوم د میګی نه مې واړه قدمونه دي زه خو یم ځان له به میګی او ګونګټې مرګری کوم نو په دې خو به چکرې وامه که نه یاره ډیر زیات ستړی یم دلته به لږ سملم چې دمه شم نیکه دا کورې دی ښه اسور ګېټ هم دالې خو ور خو تا نه دی په دې دیوال به ور واوړو دا تا دا مخ ولې پټ کړی رازه دا یو عزت سره ما ولی شرمې رازه دا یو دی عزت خلک مخ نه پټي ما اوچت کو تا نه بیا زلا اس دار کم نه کډین نه کا به کنه کې کوونه سپیر پارت مې بیا نه ملایو نو خدای خیر خنه اسمن سړې خو دې نه کا خټکی خفتي لګوي خو نه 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 یله کنه پسا دا شور د څه دی ولی شمړه زما په خیال جوړ کړ ته پښوګان نه نه اسې نه چې چرته مو تختای یار نه کا سر را ځای ریګ مکنا دا خدای مسلمان اړي موړي بدن تیخ نه وکړ نو پدې زه نو نه کا نه کړو تاسو کول د خدای مسلمان ته مو بیا سو کړی تاسو چې هغه واړ واړ ماشومان وګور ما نه کا تکړه شار سو ګور ها ساري سره ګوره لے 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 جی تو کو دا کو انا گلی دی اس پہ سے کہو وے من پیسا زما کو بے سو چ دازی ترنگو کم ولی جمالا تو کو گپلم دا موبائل لے سم کارڈوں گئی رنگ بپی سنگ او کے تا سنگ کو دے ابھی تو اس پہ نہیں گورا گورا شینا پیدا کچ سم مقصد بانی را گلی اس شی دی یا خدا یا کام کام سرکا او نو The next episode katlu da para afaq o nafis channel subscribe ke aw da bil da icon home click ke chiz among the new video na khabrege